الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على قاسم العلوم والحكم وعلى آله وصحبه سادات العرب والعجم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد وفرقانه الحميد ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين हज़ार हज़ार आलम दरस्ता के हर आन महबूबा लुगे लुगे कड़म शनसिब मिदा ईमान महबूबा द कायनात जुमला जर्रे कमी रोहुना करी रब पहर नफस कसम पर रब तन कुरबान महबूबा अजल नतर अबद हर दम दरब द इलम पशमार विद तकरार पडेर ताजीम द हक बयान महबूबा और का ईमान वाड़े कुर्बानी शला जाना नजीने का ईमान वाड़े कुर्बानी शला जाना नजीने द मदीने मुनव्वरे माहिताबा नजीने और कदे दखदे दोस्ती पकारवी प दुनिया और उकबा कदे दखदे दोस्ती पकारवी प दुनिया और उकबा जान सदका कड़ा द नबी आखिर जमान नजीने और मजनून बनो द लैला प मोहब्बत गिरफ्तार मजनून बनो द लैला प मोहब्बत गिरफ्तार क खबर शवे वे जमा द दिल बर जा नजीने और साजब फन बवी आलम द क्यामत पौरजे साजब फन बवी आलम द क्यामत पौरजे च उम्मती नारे यखीजे लदेहा नजीने और कसम दे स्तर्ग खुबैवान अड़ोम दस्पिन रुखसारा कसम दे स्तर्ग खुबैवान अड़ोम दस्पिन रुखसारा प मक्षर द उमीद लरम सुभान जिने और द मदीने मुनव्वरे सरदार रब द पारा द मदीने मुनव्वरे सरदार रब द पारा ताल वाला शुम पजलगी साल हिजरा नजिने द करबोगे आका तब्या जाड़ मोहम्मद अमीना द करबोगे आकाता ब्या जाड़ मोहम्मद अमीना च मदीने तदि खुदे बोजिला एहसान अज़ीने قال الله تبارك وتعالى في شان نبينا مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما شوق و محبت سر دوستان درود شریف اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله والصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين والصلاه والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا رحمه للعالمين ديرو قدردان ومشران وكشران رب لا يزال رب بے نیاز لاک لاک شکر ندی چمنگ و تاسے دوان جہان دے سردار आकाए नामदार दखल उम्मत वंफार दखल करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम व उम्मत के मोमिनान मुसलमान पैदा करीम देर मुबारक का औरज द जुमे पदवेखली औरज बांधे पयोड़े राजीम मुनासबत सरा ये तारीख चे दे 14 अगस्त दे अंद पाकिस्तान मुसलमानान द खबल वतन द आज़ादे और अजमानजी पदगे पस मंजर के यौसो खबर अरस कवल वाणम आज़ादी दे सशे हकीकी आज़ादी सतवई आज़ादी द सद पारा दमु असलाफ वख्ता अवाया मुंग तरस हकीकत के आज़ाद यू का नयू और आज़ाद मानजल चिरी दस तरीका बंद पकार दी और वतन द आज़ाद चिवी दागी कदर कीमत सुमरवी मुख्तसरन फदा बंद तासु तासु खबर अरस कवल वाड़म
دا یاد ساته د بر صغیر پاک و هند از مکه چې دا ډیرا مبارک از مکه ده پدې از مکه باندې د ټولو نه اول چې د میزبانه شرف حاصل کړي دې از مکه واغې د ټول عالم انسانیت بابا د حضرت سیدنا آدم علیه الصلاه والسلام د میزبانه شرف حاصل کړي دې آدم علیہ الصلات والسلام چې اول را کوښ شوی دی او په دغه ځمکه باندې هغه ته د میزبانۍ عزت ملو شوی دی ان هغه ځمکه د بل سنوا بلکې ځمکه د بر صغیر پاک و هند وا بیا د ټولو نه اول چې په کومه ځمکه باندې د الله جل جلاله د وحدانیت او د حضور علیہ السلام مبارک د عزت او د هغې مبارک او د عظمت نارې پورته شوي دي هغه ځمکه هم چې وه هغه هم زموږ استاد ځمکه وه آدم علیہ الصلات والسلام کرا د سریلنکا په دغه ځمکه باندې را کوز شو او دی مبارک تا د تنهایی په وجه باندې یو کیفیت محسوس شو او الله کریم جل جلاله دغه کیفیت لری کول او د پاره د دی مبارک په زمان باندې هم اذان را وست او هم چې کوم دی درود د مدینه منوره په جانان مبارک باندې د ټولو نه اول دغه ځمکه میزبانی کړی دا او دا شرف الله پاک ور کړی دی او دا امام حاکم په مستدرک کې یو روایت هم را نقل کړی دی چې حضرت سیدنا علی المرتضی شیر خدا حضرت علی کرم الله وجه الکریم هغې مبارک فرمایي چې د دغې ځمکې چې کوم مونږ او تاسو پکې اوسیږو هغې مبارک فرمایي چې اطیب ریح فی الارض الهند د دغې ځمکو کې د ټولو نه خوشبوی ځمکه او ښکلې ځمکه چې دا هغه د بر صغیر پاک و هند ځمکه ده هسې خو زمونږ ایمان او عقیده ده زمونږ خو ایمان او عقیده ده چې کومه ځمکه د حرمینو شریفینو ده او کمې سره د وجود انور د مدینې منورې د جانان نسبت راغلی دی په کایناتو کې یو شی هم د هغې برابري نشي کولی دا درته زه د یو جزئي فضیلت خبره کوم چې زمونږ دا ځمکه چې دا د دین په لیول باندې ډیره سرسبز و شاداب ده نن هم تاسو وګورئ په ټوله دنیا کې وګورئ چې زیاتو پټکو والا ملاویږي هغه به تاسو ته بر صغیر پاک و هند کې ملاویږي چې خیستہ و خیستہ و گرو والا تاسو ته ملاویږي هغه به په دغه ځمکه باندې ملاویږي چې د حضور علیه السلام مبارک په ننګ ناموس او غیرت باندې خپل ځان قربانول والا ملاویږي ان شاء الله غبت تاسو ته په دغه ځمکه کې ملاویږي که زما د جانان د وطن د ذرې ذرې د ادب او د احترام کول والا ملاویږي او تاسو وګورئ اوس هم په حرمینو شریفینو کې چې چرته په ادب باندې ناست وي او غلی غلی ځان سره د شوق او د محبت جڑا کوي او د حضور علیه الصلات والسلام په در کې خپل عجز او انکساری کوي چې تپو سے کوي دا غ تعلق به ضرور د بر صغیر پاک و هند سره گویا کې دا ځمکه چې دا تاریخی لحاظ سره ډیره د قدر وړ ده ډیر اهمیت یې دی الله کریم جل جلاله پاک مسلمانانو له سو سو سوونو کلونو باندې ډیر لوی عروج هم ورکړی و د اسلام جنډه یې اوچته کړی وه خو بیا یو ټایم داسې راغی چې مسلمانانو باندې یو د پستې وخت راغی او هندوستان چې دی په 1700 کال حکومت کړی و هغه د لاس نه ووته د انګریزانو سره چې کوم دی مارکه شروع شوه او په دغې مارکه کې زموږ اسلاف د خپل مال و جان قربانۍ ورکړې چې زه هغه تاریخ راوالم د انګریزانو خلاف دا وخت ډیر مختصر دی چې څنګه چې کوم دی حضرت سیدو بابا جی صاحب دغه لوی غوث څنګه د حضور علیه السلام د دین دپاره قربانۍ ورکړې دي او د دوی مبارک و فیض یافتہ څنګه دا ډېر صاحب مبارک د افغانستان په ځمکه باندې د انګریز خلاف کم چې کم دی یو په عجیبه انداز باندې د اک زینا د انګریز خلاف جهادونه کړي او ټول عمر یې په هغې کې تیر کړی دی او بیا د هغې مبارک و خلیفه مجاز مجاهد اعظم حضرت فضل واحد بابا جی د تورنګزو بابا جی څنګه د انګریز خلاف چې دا تاریخ نن هم ټول په انګلستان کې پروت دی په انګلینډ کې پروت دی او هغې چې دا تاریخ ګوري نو یریږي ځکه مسلمانانو نه دا جذبه ویستل غواړي او دا د هغې مشرانو دا خبرې کړې دي چې زموږ توپ به هغه کار نه کوه لکه د دغې مجاهدینو کوتکو ډنګونو به چې کم کار کوه الله پاک کرم وکړه د دغې اسلافو په هغې جدوجہد باندې چې کوم زموږ مشرانو یو جدوجہد شروع کړی و د انګریز خلاف
پاگے کے قربانے برداشت کرے جیلوں او تکلیفوں نے برداشت کرو پاگے کے چکم دے دکال پانی سزا حضرت امام المتکلمین امام فضل حق خیر آبادی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ برداشت کرا اور پاک کا زیبان داغی مبارک کو قبر جوڑ شو خود اخبل خبر نروس دو نشو پاگے کے کفایت اللہ کافی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ تختیدار طرف تلاڑو اور پر روان روان کم دے حضور علیہ السلام مبارک نات پکل زبان باندے ہو پاگے کے حاجی محمد امین صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ درے کالا دہری پور پجیل کے درے کال چکم دے دورہ دے شل سے رغنم پہ چکے باندے پہ میچن باندے اڑکڑل او پدا کہ جد و جہد و تکلیف کے اخپلش پہ ورد سبا کرے مگر انگریز تا تسلیم نشو پاگے کے چکم دے حضرت سید فضل حسین المعروف مولانا حسرت موہانی رحمت اللہ تعالیٰ لے اویش کال دا انگریز پہ قید کے تیر کڑل زوان تلے و اڈو کی چکم دے و راست شو ملائے ٹیٹا شوا مگر بیاب ہیں پہ زبان ماننے دا کلماتو ہے مشک سخن جاری اور چکی کی مشقت بھی ایک طرف تماشا ہے حسرت کی طبیعت بھی جو چاہو ستم کر لو اور بھی کل کہہ لو پر ہم سے قسم لے لو کی ہو جو شکایت بھی پاگی کی چکم دے بابا جی مبارک نوکال کوٹری کی مکمل طور باندھے سے جوڑائی نوکال کوٹری کے اشعار جوڑائی زہم فخیم چلتانا قربانی شمد ازل نہ میرا وڑی دا سودا دا او درے کال پس کورتم نہ راضی درے کال پس دا انگریز ریخ نشو درے کال پس چکم دے واپس ڈارک یول سکالو دا پار جلا وطن کئی او دا آگے جلا وطن ہے پہ حالت کے دا خپل وطن موتا تا دا دغے ازادے سا قدر مونگ سر نشتا مونگ تا پتم نہ لگی چھے ازادی ستا ہوئی نہ مونگ سر چکم دے دے خبر سا احساس شتا خدا ازادے قدر دا آگے چانا تا پو سکا دا آگے چانا چھے ازادی ستا ہوئی لیشی چھے دا چا مالونا جانونا دا دغے ازادے دا پارا قربان شوی دی آگے چانا تا پو سکا چھے چا تا دا نعمت نشتا اواغی نن د فلسطین د مسلمانانو نه تپو سکا چې کله د دې کفارو د تور شپېلو د لاندې تاسو دوه رکعات کوئ نو بیا در سره د ازادۍ قدر وی کنه وی د کشمیر د مظلوم مسلمان نه تپو سکا چې د یو کال نه په کرفیو کې بند پروت دی عزتونه لوټ شو تار تار شو چې ازادي څومره لوی نعمت دی چې الله پاک چاله ورکی نو دا هغه یو لس کال د حاجی محمد امین رحمت الله تعالی علیہ نه تپو سکا چې ته کله یو لس کال د دې وطن نه جلا وطن شوې چھ پکم وطن کے تا خپل ماشو موال تیر کڑیو پکم وطن کے تا سرگی کلو کڑیوے پکم وطن کے ستا زوانی تیر شوے وا پکم وطن کے ستا خاندان وو پکم وطن کے ستا کور وو پکم وطن کے چکم دے ستا یاران دوستان وو او دا کلمے پا بنیاد باندے پاگے کے چکم دے ستا یو مشن چلے دا چھ دغی وطن نت یول اسکال جلا وطن شوے نو بیا ستا س کیفیت دے لگ گندیا گا کیفیت دے ندی اشعار نہ معلومی گی دا سے سوے سوے الفاظ دی پکے دا سے دردیدل الفاظ دی پکے او دا سے چکم دے نوناک الفاظ دی پکے چ انسان تے ویلم گرانشی نو دے عشق صادق بانے با حالت سنگو چ کل افغانستان دز مکنا د خپل وطن نہ پ ظلم سر او وت پ جبر سر او وت نو دا افغانستان دز مکنا قلم اچت کو او دے خپل وطن طرف تا گوری او فرمائی رب دے خالق ل غدار مکار ظالم دشمنا وطن خو وطن ستا خور خس ما تا خوشبوئی دل خوشبوئی سمنا وطن خوگ وطن آبادوم بدے پا ہر تدبیر چکی گی زما زڑگے خوگی گی زما ستا آبادول پا ما فرد شوی دل خپل سختنا وطن خوگ وطن او ہیرے گے منا پا وڑو سترگو میں یہ لیدلے ہیرے گے منا پا وڑو سترگو میں یہ لیدلے وطن ڈیر یخکلے قدم نجس دغماز لرکڑ رفتا لتنا وطن خوگ وطن او کم فرشو نسل تر اڑخ دکم خواب خوارشی و صد آداب خوارشی مال آرام کل رازی بے لتا جان و تنا وطن خوگ وطن او یا با عباد دکم یا زان در نقربان بکم و رک با ارمان کلم او ستا عبادول پا ما فرش شوی دی لخبل سختنا وطن خوگ وطن او خواگ یاران کد وطن گلے دناس کوینا لمحمد امینا دا معذورے عذر یہ پیش کرو لشیرین دہنا وطن خو وطن جمع بانے ٹول یو شان دستان لبائے تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد
تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد عزت مندو دغه دې وطن سره زمونږ د مینې او زمونږ د محبت وجم صرف اور صرف دادا چې پټوله دنیا کې په نظریه باندې یو وطن جوړ شوی دی چې انګریزان د ملک نه د اسلاف هو په جدوجہد باندې او وطن او دوی چې کوم دی الحمدلله دومره ول الله پاک روب ور کړو تیرا کې چې کلانو منه جلسه بابا جی په 37 کې وکړه او پاگې کې د انګریزانو خلاف د جهاد اعلان وکړ صرف د جلسې سره انګریزانو ټول خپل بیگمات واپس ولېګل صرف د جلسې سره انګریزانو خپل ټول بیگمې خزې زنانې ټولې واپس ولېګلې او چې د مسلمانانو جذبات دا سیدی چې د دې پوړان دي زمونږ اوس پاتې کېدل چې دا ممکن نه دي دا جذبات چې دې ډېر لوی قدر دی خو چې کله جذبه ایمانی جذبه وي د غیرت جذبه وي نو چې کله انګریز ووته نو دویمه مسله عزتمندو زمونږ په وړاندې راغله وغه دا راغله چې چونکې هندوستان کې بیا د هندو راج وو او مسلمانان چې وو نو دا په دکه وخت کې چې کوم بنیاد باندې او په کوم اختلاف باندې دوی د انګریز سره جدایي ساتله او مکه بنیاد خو د هندو سره وو نو دلته کې چې کوم دی خلک دوه خبرو کې تقسیم شو یو خلکو وی چې نه نه انګریز مخ کو او زمونږ د هندو سره وخت تیریږي څه مسله نشته او نور هغه خلک وو چې هغې وی چې زمونږ د انګریز سره په کوم بنیاد باندې اختلاف او مکه بنیاد باندې زمونږ اختلاف د هندو سره دی او دا عزت مند و پاکستان د جوړېدو شاته بل څه نه د پاکستان د جوړېدو شاته صرف اور صرف دا نظریه وه بل یو سیزم نه عمدک نظریه وه او د دې نظریې بنیاد باندې خلکو د مونږ استاسو اسلاف و د دو قومي نظریې بنیاد کې خود او د پاکستان د پاره کوشش شروع کړه دا سے نوا چ گوندیا بر صغیر پاک و ہند کے عبارت کے ددے ڈم و دپارا آزادی نوا ہندوستان کے ڈمان اخبل ڈمتوب نشو کولے اجلاگان اخبل چکندے فیلڈ کے کار نشو کولے عمدارنگ غلو و ڈاکوان اخبل کار نشو کولے چچاپ اخبل و خزانوں باندھے کھیتے ورا چولے و اگیتا تکلیف ہو یا اگیتا چکم دے پبل سے خبروں کے او اگے دپارا پاکستان پکارو چنا نا مونگ آل تا کے چکم دے ڈمتوب نشو کولے مونگ بدل تا ڈمتوب کو دا خبر اپا مینس کے نوا اگیتا آل تم اجازت وہ اگی تا دے خبر و اجازت مو چھ مونگ آل تا گوندے گانے نشوے لے پاکستان کے ومونگ گانے وایو دے خبر و آل تم اجازت وہ کدا مونگا استاس و اسلاف و قربانی ورکولا نو صرف پیو بنیاد باندے ورکولا دام نو چھ دلتا کہ زنانو تا چھ کم دے داغی بہر وطو کے چھ زنانا کلو مخو گرزی گی اگی تا تکلیف دے مونگ لوطن پکار دے چھ زمون زنانا پاکی کلو مخ گرزی گی یا زمونږ زنانہ دل تکی چکم دے بہر گرزی دے اندوان و رسم و رواج تا گوری اگی بے پردی دی اگی میں کپو نہ کلی دی اگی زانو نہ خیست کلی دی زمونږ زنانہ جوڑے احساس کم ترے کی مبتلا نشی دا تکلیف ہم نو او نہ دا تکلیف ہو چی زمونږ خلق اس بین جامعے اچھولی بھی او دا اندوان پاگے باندے چکم دے سورا چاہی خفلہ گندگی پہ ورا چاہی دا تکلیف ہم نو خوبیام زمونږ چکم دے اسلاف ہو یا وطن غفت دا صدا پارا صرف اور صرف دا دے دا پارا چھ مونگ یو وطن دا سے پکار دے چھ پا آغی وطن کے با نظام او سے قد مدینے منوری دا جانان مبارک بھی آغا وطن با دا اسلام دا پاروی آغی وطن بنیاد با پا اسلام باندی وی او چھ کلے بنیاد پا اسلام باندی شو نو گویا کی نم بے پاکستان وی خود دویم نم چھ ورطا مونگ اخلوا با اسلام وی او چھ دا اسلام دویم نم مونگ اخلوا با پاکستان وی دا پاکستان دویم نم با اسلام وی وجہ بداوی چھ دا دی بنیاد با مونگ صرف اور صرف پا اسلام باندھ دو چھ پا دے وطن کے با نظام دا مدینے منورے دا جانان وی دے کے با حدود چھ کم دے اسلامی وی دے کے با فیصلے دے اسلام مطابق کی گی پا دے کے با چھ کم دے طریقہ و رواج دے اسلام مطابق وی دا دے خلق با کاروبار دے اسلام مطابق کئی دا دے کے با چھ کم دے اسے دل دے اسلام مطابق کئی او دا با صرف پاکستان نا دا با دا ٹول دنیا دا پارا دا ٹول دنیا دا مسلمانان دا پارا یو آواز جوڑی گی دا دے آغاز شورو خوب دا پاکستان نئی خدا با پٹول دنیا بند بیا حکومت کئی او دا با چھ کم دے اسلامی خلافت قائمی گی او دا دے اثرات چری دا بٹول دنیا بندے دا رسی گی نن کزمونگا استاسو دا دغی وطن سرا
د محبت وجدا د مين وجدا هغه بل سندا د محبت وجدا دا چې د کوم نظریه د پاره زما جانان د احد میدان تراغلو د بدر میدان تراغلو د حنین میدان تراغلو او زما جانان مبارک پاغي کې د خپل خلق سرا په میدان کې ولاړو خپل پردي شویو پردي خپل شویو که زما د دې وطن سره مینه ده دا غي وجدا دا چې اکه نظریه چې حضور د بدر میدان ترا وتل او پاکه نظریه باندې زما استاد هغه وطن پاکستان جوړ شوی زکا عزت مندو نن مونږ او تاسو افسوس دا دے اگر چې پدے وطن کے مونږ سره دوکے وشوے اگر چې دا وطن چې دے پسمر قربانو نہ پس آزاد شوے وو نو آگا قربان ہے چې ما تاسو ته وی دا خبر نه وی چې آلتا آزادی خزو تنو دلتا با آزادی وی آلتا ڈمانو تا دا گانو ویلو اجازت نو دلتا با اجازت وی آلتا خزے بے پردہ نشوے گرزے دے دلتا بچے کم دے بے پردے گرزے گی داغی بنیاد و مقصد صرف یو ہو چی مونگ دا دمر کورو نا پریگ دو دو کروڑ مسلمانانو حجرت کرے دے شلو لکو مسلمانانو دا خپل جان قربانی ور کرے دا او یا زرمین دو اخوین دو عزتون تار تار شوی دی او پسنگ حالت کے دا کسب پر سے پا حالت کے چی سکان بسنگ راغلو سنگ بے کافلی لوٹ کرے دا خوی او بیل داستان دے سنگ بے درونو پوڑان دے دا گوی دا خوین دو دا مین دو عزتون تار تار کرو سنگ بے دا مین دو پوڑان دے دا گی بچی زب حکڑن او سنگ بے دا جوان دو کسانو چے کم دے اندامونا لاسونا اخپے او پوزے بیتے نا کٹ کرے دا ٹول ہر سچ شیو دا دے دا پارا نو شوے لکا دا کم سیزو نا چنن شورو دی چالتا فاشی نو دلتا با فاشی وی آلتا دا شراب علیہ سن سنا نور کے دل دلتا بلے سن سنا ور کول کی گی آلتا دا مندرین اجازت نو دلتا با دا مندرین اجازت ملاوی گی آلتا چے کم دے سو پہ اسلام ماندے ہم لوگ کولو دا پارا بدلتا کی اجازت وی کل لم کل اسلامی اقدار و مخالفت با کی گی نا نا دا دم را قربانے چے ورکڑے شوے وے دا دا دے دا پارم نوے چے آلتا مالو ننو دلتا با مالو دولت وی آلتا اسپتالو ننو دلتا با اسپتال وی آلتا چے کم دے سنو روڈو ننو دلتا با روڈو نوی آلتا ریلوے نظام نو دلتا با ریلوے نظام وی آلتا ایرپوٹو ننو دلتا با ایرپوٹو نئی آلتا بسو ننو دلتا با بسو نئی آلتا رزق نو دلتا با رزق وی نا ہر یوشی موجود وو صرف چی خبر راغلا دے اسلام راغلا چی آلتا اسلامی نظام نو منگل وطن دس پکار دے چاگے کہ بس صرف نظام دے اسلام نظام وی نن عزت مندو افسوس خبر دادا دریا یا کال اوشو دا نظام کو خبر ہم نشی کولے چی دا کم مقصد دا پارا وطن جوڑ شوے و مکمل قوم دا آگے مقصد نرس دو دے آگا مقصد شاہ تا پریخے دے سوکتا پوسم نا کئی دا آگے مقصد چی دا کم خبر دا پارا پا ایمانے ہوا ہے دا غشل اللہ کو مسلمانانو قربانی دا دے دا پارا ور کڑے وا دا غی روحونا با ننچ کم دے پا خفل و قبرونو کی تکلیف کی نہیں چی مونگا دا دے دا پارا دا قربانے ور کڑے وے چی دلتا بدا شراب و لسن سنا جاری کی گی مونگا قربانے دا دے دا پارا ور کڑے وے چی دلتا بدا حضور پا عزت و ناموس باندے حملی کی گی دلتا بدا ختم نبوت باندے حملی کی گی او بیاب آگا غداران کو لو تنے کر زی گی آگا شلو لکو مسلمانان و روحن تبا ننم تکلیف وی چی مونگ دا سدا پارا دا قربانے ور کڑے وے افسوس دا دے دا قوم بل طرف تا روان شو آگی دا قربانے دا دے دا پارا نوے ور کڑے چی دلتا با قادیانانو تا رعایت ملاوی گی آگے شلو لکو مسلمانانو بھی نظموں نتا پوس کئی دا آگے او یاو زرو مین دو خوین دو عزتو نظموں نتا پوس کئی دا آگے اگر درنے سادرے و لپٹے زموں نتا پوس کئی چی مونگا دا خپل عزتو نو لپٹے دا شراب دلے سرسرو دا پارا ندی قربان کرے مونگا دا خپل عزتو نو دا لپٹے دا چی کم دے دا قادیانیت تریلیف ور کولو دا پارا ندی قربان کرے مونگا دا خپل عزتو نو دا چکم دے دا دے کفری نظام دا پارا ندی تار تار کرے مونگا دا خپل عزتو نا مونگا دا خپل ناموسو نا دا دا دے دا پارا ندی چے دلتا با صرف دمانو جلاغانو تا پا دے وطن کے تمغی ملاوی گی اگی تا با حارونا چول کی گی مونگ چے قربانے ور کری دی امو دا دے دا پارا ور کری دی چے دا دے پا ہر گھٹ باندے با دے اسلام جنڈا بلند والا روی
او کدا سے نبی عزت مندو نبی اخو بلا مقصد من لگیا یو بیا خدا غی دی نی مقصد سے پاتشو غی چدم روی نہ تو اکڑے دا زکا باش کے صادق فرمائل من قلتان پاکستان غفت قرآن دا پارا چپ قرآن نشیرنا دا پاکستان بسوی بیا دا پاکستان دا جوڑے دو سمقصد دے من قلتان پاکستان غفت قرآن دا پارا او چپ قرآن نشیرنا دا پاکستان بسوی او چپ قرآن قانون خوخ پخبل وطن کی نوی کپ ظاہر چدا ظالم ہم شیطان نوی نو شیطان بسوی او چپ قربانی شدہ محمد مصطفیٰ پا اسلام دا محمد امین پزل کی نور ارمان بس سوی ننی زدمند 14 اگست باندے افسوس خبر ادا دا داغ شہدا اور واہ بزمون ندا تپوس ضرور کئی چہ مونگا قربانے ددے دا پارا نوے ور کڑے چہ تاسو ددے موٹر سائیکل نہ سری سری ہو باس ہے او دخل کو خوبو نہ دے حرام کئی اگر میں دے تپوس کئی چہ مونگا خپل عزت نہ ددے دا پارا نو تار تار کڑے چہ تاسو دے ٹول اشپا چہ کم دے پونگا پونگا را واخ لے او دا آزادی دے دے توائے لگ دا آزادے دا قدر و قیمت داغ شہدا نہ تپوسو کا لگ دا زادے دا قدر و قیمت دا عاشق صادق دا یول سکال دا جلا وطنے نا تپو سکا لگ دا زادے دا قدر و قیمت دا حاجی سے دا تورنگزو دا آغی جہد مسلسل چشپا و رزیدی پا دا غی کی تیر کری دی دا آغی نا تپو سکا نن لگ چا کم دے دا زادے قیمت دا غچا نا تپو سکا چچا دا مرکز چپا 1926 کے کل دا بابا جی مبارک خلاف دل تک دا بغاوت مقدمے دائر شوے او چاچ کم دے دا خپل کلی دا خپل وطن دا خپل جماعت دا خپل آستانہ دا ہر سپر ایک خودل او دا دے زینا چکم دے روان شو دا غی نہ تپو سکا وے سمر چکم دے دا سخت مرحلی وی چا انسان دا خپل کور پریگ دی او دا غو کور تالکی گی دا غو مال دا غو اولاد تول چکم دے اگر بیا یو زیبل زیبل در پا در شی نبیا بدا نہ تپو سکا ما چی بیا بتا 14 اگست بانے موٹر سیکل نسل انسر نو باسے تو دا آغی حلق و تاریخ راوالا خو اخو انسان قطیم نشی چی کافلو باندی حملی شوی دی و سنگ سنگ زمون مسلمانان تکری تکری شوی دی ننی زتمندو زداتا یو خبر اکوما کمونگ دا شہداو دا روحون سر وفاداری کرو کمونگ دا شہداو ارواح خوشالول غواړو کمونگ دا پاکستان دا خپل اصل طرف ترا وصل غواړو چی پا کم بنیاد باندی جوڑ شوی دی مونگ آغی طرف تا واپس را وصل غواړو عزت مند مونگ با پد اقبل وطن کے اسلامی نظام دا پار آواز پورتا کہو مونگ با دا اقبل وطن کے اسلامی نظام دا پار کوشش کہو او دا کوشش عزت مند و یاد ساتھ ہے ندرے ہو یاو کالو نا پدے باندے نا کی گی چی زمونگا مقصد صرف روٹے کپڑا مکان جوڑ شوے دے زمونگا مقصد صرف نالے او بجلی جوڑا شوے دا نا چکل مونگ ناشکری اکڑا بیا دا ناشکرے عذاب پڑے زیاد لوئے دے چکل مونگ صرف پدے خبرو پسیشو اسلام مپرے خود و راشا نن زلیل و رسوا پا ہر دے کی گرزیگو نن زلیل و رسوا گرزیگو او چکل از مونگ وطن کے از مونگ بنیاد اسلام وے نیاد ساتے بیا با مونگ اللہ پاک سرداری را کڑے وے بیا با دا زلت و رسوائی نوے بابا جی مبارک فرمائی دا ازادے درے قسمت طالبان دی دا ازادے وی یوغ دی چاگی نا اول دے اسلام سرکارشتا ونی رستو دے اسلام سرکارشتا اگی صرف دا وطن سرکار دے چھے مونگ لوطن او مونگ لازادی پکار دا بابا جی مبارک فرمائی پخبل کتاب کے وی دا سڑی چھے دے وی دان دا چکم دے دا سڑی دا شیطانان دی او بدترین غلامان دی دا شیطان دوے ماغا خلق دی چھے اگی وی چھے نا اول با وطن ازاد کو ندی خلق سرب شو رستو پا گورو دے اسلام سر اسلام رستو خبر دا اگا مبارک فرمائی کہ دا شیطانان ندی نو دا شیطانان رو ندی او دا شیطانانو پا ملگرتیا کی دی او درے مغا خلق دی چاگی وی چا نامونگ لوطن دا اسلام دا پارا پکار دے ز مسلمان ما اول بیا دا پختون بچیم بیا ور پسے پا آزادے دا ہندوستان فخما کزن کدن بی خو آزاد مر مسلمان فخما دا آزادے پا دل ربا باند قربان فخما چتر خوشبوزی دا خلو دا محمد عربی سر پا تلی کیا سے زوان پس روان فخما چی سیاست جدا کوی لشریعت زینے بیزار لحس بے وقوف ظالم شیطان فخما او دا سیاست بازی بوڑم دا شریعت بچوگان کم ہزار زل سر زی پا دے میدان فخما او زو دا کہ دا سیاست بازی بوڑم دا شریعت پچوگان کم ہزار زل سر زی پا دے میدان فخما او زو مسلمان ما اول بیا دا پختون بچیم بیا ور پسی پا ازادے دا ہندوستان فخما دا شک صادق فرمائی کہ زو اول مسلمان ما رستو بیا نور خبری دی چکل زمونگا استاس نظریہ دا جوڑا شوا
نو بیا به زمونږ د ذهنونو نه دا سرحدات اوځي. بیا به مونږ دا نه وایو چې فلسطین هلته دی او دا دلته دی، بلکې چې کله مونږ وایو چې وطن د اسلام د پاره دی، چې د اسلام بچے چرته هم وي، بیا به د هغه دکھ او درد او تکلیف مونږ محسوسو. نن عزت مندو، که مونږ او تاسو په دې وطن کې حقیقي ازادي لیدل غواړو، عزت مندو د حقیقي ازادۍ د پاره به په دې وطن کې د نظام مصطفی د پاره کوششونه کوو. ادا ز تاسو ټولو نه بار بار افسوس دا دے چې مونږ خپ خپل رڼا سترګو باندې اوسیز وینو ګورو دوکه داکه او یو کالونه. مومن خو د یوې سړې نه دوه پیرې چې چلی کېږي هم نه، مونږ بار بار ډګرې خورو، مونږ بار په یو یومو بار بار په یو یومو کې باندې ځان راغورځو. بار بار چې کم دے د یوې سړې نه مونږ چې کم دے مار چیچی خو پروا مو نشته، بیاو مکه ځای له ورځو خپه پېږدو، هغه مو چیچی بیا ورځو خپه پېږدو. حالانکه زما جانان فرمایي مومن د یوې سړې نه دوه پیرې نه چلی کېږي. لہذا عزت مند و بیدار شے چې چا د دې وطن حقیقی ازادی زمونږ نه واغستا، او چا چې کم دے پدے مغربی نظام کې زمونږ د سرونه چې کم دے سکړل ورنه نویستل، وخت دے عزت مند او چې مونږ د خپل وطن حقیقی طور باندې د اسلام مضبوط قلعه وګرځو. وخت دے چې مونږ د چپې چپې د دې حفاظت وکړو، د دې نظریاتی حفاظت وکړو، او د دې جغرافیایي حفاظت وکړو، او د دې د پارا د اسلام مضبوط قلعه ده. سخت حالات راضی اسلام باندې مول کے سخت حالات دوکے وے عمدہ رنگ سازشو نو پاکستان داوے حالات نہ تیری گی. انشاءاللہ وقت دا سرا روان دے چھ پاکستان با اللہ صرف دا خطہ نہ تولا دنیا کے بے اللہ کریم جل جلالہ دے اسلام دا پارا یہ رول ماڈل جوڑائی انشاءاللہ. خدا گے دا پارا ضرورت دا دے خبر دے چھ مونگو تاسو پر نرمانے دے میدان کی ودری گی، داغے د پاره ضرورت د دې خبرې دې چې مونږ استادو چې کوم دې کوششونه په دغه کې صرف د اسلام د پاره وي. ان شاء الله په دغه کې لړکې نن پټول وطن کې زمونږ د جشن آزادۍ مناول الحمدلله انداز جدا دې. زمونږ چې کوم دې نن نظریه پاکستان مارچ کیږي، نظریه پاکستان مطلب دا دې چې پاکستان په کومه نظریه باندې جوړ شوی دې ټول عالم ته دا ظاهر ولې چې نظریه ته واپس راشي، او چاگر نظریے طرح لے پاکستان بم کامیابی، اہلیان پاکستان بم کامیابی. امونگ بدا خپل ازادی چدا دے ٹول قوم تم خایو، مغرب تم خایو، چمونگ دا اگے ازادے قائل نہیں ہو کہ پکم کی خزش پیلی ہوئی کہ پکم کی چکم دے لونڈان باہر طرح ہوئی ٹول اشپل و فرے کہ مونگ دا اگے ازادے قائل یو چدا وطن دے اسلام پلوں جوڑ دے دے اسلام طرف تبرازی انشاءاللہ تعالی. انشاءاللہ تعالی تحریک بچ کم دے پدگ لڑکل، او چې کوم عظیم کار په دغه وطن کې غازی فیصل خالد کړی دی هغې ته هم خراج تحسین پیش کولو دپاره، او د هغې دغې جرت او بہادرۍ ته سلام پیش کولو دپاره به هم ان شاء الله تعالی مونږ په میدان کې ودرېږو. الله کریم جل جلاله دې زموږ او ستاسو د خپل محبوب علیه الصلاۃ والسلام سره په صحیح معنو کې راغي مبارک غلامي نصیب کړي. رابطۂ ازل بیا هم په دې مبارک ورځ باندې رحمه ہدایہ و رضا کی تجدید عہد وفا دا ناغ شہدا و داغی قربانو اور داغی داغے دمرا عظیم تر قربانو کمنگ اوتا سقدر کو نمنگ بدے وطن کے اسلامی نظام دبار کوشش نہ کرو ان شاء اللہ تعالیٰ.